دوه کلمې او دا دوه کلمې یو شانتی او په یوه کلمه کې په آخر کې تی او د بلې کلمې په آخر کې تی نه لکه کلمون کلمتون. نو دا د الفیې او د عام نحوې قاعده ده چې تی پکې وه نو هغه به مفردی دلالت به په وحدت کوي او چې تی پکې نه وه نو هغه کلمه به جنسي دلالت به په جنس کوي. الفیه وی واحده کلمة والقول عم وکلمة بها کلام قد ام. دوه کلمې دي یو شانته دي د یوې په آخر کې تی ده او د بلې په آخر کې تی نشته نو تی دلالت په وحدت کوي. تمرون تمرتون، تمرون جنس شو اطلاقی په یوه کجوره هم کېږي او په ډېرو هم کېږي او تمرتون واحده شوه اطلاقی په یوه کجوره کېږي. نو کلمتون واحد اطلاقی په یوه کلمه کې یو کلمون جنس ده اطلاقی په یو په ډېرو کېږي. دا ستا الفیه وی. لیکن دا د نحوې قواعد بنا بر اغلبي کله کله معامله بالعکسي. ابن عقیل لیکي د الفیې شارحه چې کله چې تی پکې نو دلالت به په جنس کوي او چې تی پکې نه دلالت به په وحدت کوي. کونو قردة خاسئین. قرد او قردتون، قرد مفرد ده یو شادو ته وایي او قردتون جمع ده ګڼو شادوګانو ته وایي. کم اون کم اتون، کم اون کم اتون. کم اون یو خریړي ته وایي. خریړي په دې بادرو کې په دې ډیرانونو کې کېږي او په دې ګوڅه او ګوڅو یو ګوڅي ته وایي او کم اتون ګڼ خریړي ګڼ ګوڅو ته وایي. نو کله معامله بالعکس وي. کاپیې ته راکوزېږم کلمتون کې دا تی د وحدت ته نو دلته یو طرف ته الف لام کو استغراقي کې نو الف لام استغراقي دی ته وایي چې مدخولي کلي دا کلي به په ضمن د ټولو افرازي کې لکه ان الانسان لفی خسر. دا الف لام مدخول انسان دی هغه کلي دی خو په ضمن د ټولو افرادو کې افراد ته مراد دي. او دلته تی د پار د وحدت ته تی دلالت په یوې کلمې کوي او الکلمتو کې چې الف لام استغراقي شي هغه دلالت په ګڼو کلمو کوي. نو د دې کلمې د اول او د آخر په منځ کې منافات شو. فکر هم شو. او که الف لام جنسي نو الف لام جنسي دلالت کوي په ماهیت من حیث هي الف لام جنسي دی ته وایي چې مدخول د الف لام به کلي دا کلی من حیث الکلی به مرادي افراد به ته نه مراد. او دلته تی دلالت په وحدت فردي کوي تی دلالت په یو فرض کوي. نو په الکلمتو کې د ال او د دې تو په منځ کې منافات شو. تی دلالت په وحدت کوي کو الف لام استغراقي کې هغه دلالت په ټولو افرادو کې تی دلالت په یو فرد کوي. کو الف لام جنسي کې هغه دلالت په ماهیت کلی کوي جنسي کلمه او تی دلالت په وحدت کوي دې په منځ کې منافات. او که الف لام عهد خارجي کې نو هغه کې اشاره یوې حصې ته یوه حصه هغه خو موږ ته معلومه نه ده څه شی دی چې دلالت کوي چې موږ ته معلومه نه ده. لہذا بل دا چې حصه به کله پردي کله به ډېري حصه به کله پردي کله به ډېري او تی بیا دلالت په وحدت کوي. دلته سوال دی چې په الکلمتو کې د الف لام او د تی په منځ کې منافات دی. تی دلالت په وحدت کوي او الف لام کو جنسي کې او کو استغراقي کې او کو عهد خارجي کې د تی سره منافات دی. او که الف لام عهد ذهني کې نه خو دې ته وایي چې مدخول به کلي دا کلي به په ضمن یو فرد کې دا فرد بل متکلم ته معلومه او مخاطب ته خو متکلم به فرض کې هغه به دلالت په یو فرد غیر معین کوي. او الکلمتو خو مبتدا ده معتبر په مبتدا کې تعریف دی او الف لام عهد ذهني په قوت د نکره کې دي هغه هم نه صحیح کېږي. دا یو سوال دی. نو جواب دا دی چې دلته څلور واړه الف لام صحیح کېږي
او دا وحدت د ته په څلور قسمه دی. وحدت جنسي، وحدت فردي، وحدت نوعي، وحدت صنفي. جنسي، نوعي، صنفي، فردي. الف لام استغراقي ګرځو. فی پکې د پار د وحدت نوعي کو. مراد د نوعنا نوع د نحاتو مراد ده. نو په د الف لام استغراقي کې هر فرد د افرادو د نحوې ته اشاره ده. نو الکلمتو هر فرد د افرادو د کلمې نحوي لفظ ملفوظ د انسان دی. او کو یا پکې ته د وحدت جنسي د پاره ګرځو او الف لام پکې جنسي کا، نو دواړه به دلالت په ماهیت جنسي کوي. الکلمتو جنسي کلمه نحویه لفظ ملفوظ د انسان دی. تیم پکې د وحدت جنسي شو، الف لام جنسي شو. یا تی پکې د پار د وحدت صنفي کا، په دې کې یو صنف ته اشاره ده. صنف یو علاقه او یو ډلې ته وایي. او په الف لام کې اشاره شوله هغه ډلې د نحاتو ته، صنف د نحاتو ته، ډلې د نحاتو ته او صنف د نحاتو ته. الکلمتو هغه کلمه چې جاری ده په ژبه د نحاتو لفظ ملفوظ د انسان دی. او چې الف لام مهد ذهني کې هغه دلته کمزوري دي، ځکه چې مطلقي کلمه ته مراد ده او هغه په قوت د نکره کې دی. او الکلمتو مبتدا ده او معتبر په مبتدا کې تعریف دی، نو هغه پکې کمزوري ده. الکلمتو جنس کلمه نحویه یا هر فرد افراد کلمه نحوی یا هغه کلمه چې جاری ده په ژبه د نحاتو لفظ ملفوظ د انسان دی. لفظ په لغت کې اوشتلو ته وایي، رمې ته وایي اوشتل. اوشتل نو دا اوشتل په دې کې اصل لغوي احتمالات دي. یو هغه دي چې اوشتل وي، رمې وي او د خولې نه وي. بل هغه دي چې اوشتل وي خو د فم او د خولې نه وي. نو که اوشتل او رمې د خولې نه وه، یا به ورسره تلفظ وي، لکه موږ دا الفاظ بیانوو تلفظ هم ورسره شته، د خولې نه یو تلفظ ورسره شته. یو هغه چې اوشتل شته د خولې نه خو تلفظ ورسره نشته، لکه کاجوره وخورې نو بیا پوستکی ته تیر کې او زړی ګزار کې. اکلت التمرة ولپست النواة. نو اکلت التمرة ورمیت النواة، نو اسی پوکی وکي زړی ګزار کې. نو دغه زړی تا د خولې نه ګزاره، رمې وخو تلفظ وسنو، اسی پوکی هوا وسوه، نو دې ته مویل چې د خولې نه ده خو تلفظ سره نشته. او کله به داسې چې د خولې نه به هم نه او تلفظ به اوس هم نه وي، رمې به وي خو د خولې نه به هم نه او تلفظ به هم اوس نه وي. لفظت الروح الدقیقه، ګزاري دې اجرن دې وړه مشین له چې ورشه دا پل ګرځي او دا وړه ګزاري، رمې شته د خولې نه هم نه ده او تلفظ هم اوس نه شته. او یو دا ده چې د خولې نه هم نه وي، رمې اوشتل خو تلفظ وسوي. نو قدیم علما ویلي چې دا محض احتمال عقلی دی، چې د خولې نه هم نه وي او تلفظ وسوي، دا محض احتمال عقلی دی. دا هغې ویلي چې دې لپاره خارج کې وجود نشته. په کمپیوټر یې وجود راوسته، خارج کې ګاډی په شا کېږي وایي او کله چې روانېږي دعا وایي او بسم الله وایي. دا کمپیوټر دا ټولې دغه کوي که نه کوي؟ ټلیفون کې تا ته وایي چې خطا شولې، نو دغه د خولې نه نه دی او تلفظ ورسره شته. حالات داسې پیدا شو چې ستاسو زړه قاعده یې خرابه کړه. او دا زړه قاعده ته شرعي نه وه چې ته به وویل چې دا خو څنګه چلو شو. شرعي خو نه وه، خو د خلکو اجتهاد و، یو وخته پورې کار کاوه، اوس هغه ترقي وشوله. موږ به پخوا په شرقایت کې زوتول چې اعمال معتزله وایي چې دا اعمال خو اعراض دي نه تللی کېږي، نو په قیامت کې اعمال نه تللی کېږي. او موږ به قسم قسم جوابونه کول. اوس یې هغه جواب څه پرېږده چې په قیامت کې به جسم جوړ شي، هغه هم صحیح ده، اینې به خلک اوس هغه اعراض هم تللی کېږي. دا ته به نه معلومېږي، دا هوا او دا ګرمي او دا یخني نه معلومېږي اوس. نو چې دا ټول انسان شي معلوموي، په قیامت کې الله دا اعمال نشي معلومولی. ښه
لفظ په اصطلاح کې څه ته وایي؟ ما یتلفظ بالانسان، لفظ دې ته وایي چې انسان پې تلفظ کوي، دې ته وایي. تلفظ عام دی، لفظ عام دی. لفظ مفرد وي کو مرکب، کلامی وي کو غیر کلامی، مفرد وي کو مرکب وي، دغه پوره ده. حقیقتا وي کو حکمن وي، محمل وي کو موضوع وي، په کل اوقاتو کې او کو په غیر بعض اوقاتو کې یا د شان د نه تلفظ کیږي. لفظ عام ده، محمل وي کو موضوع وي، مفرد وي کو مرکب وي، حقیقتا وي کو حکمن وي، په کل اوقاتو کې او کو په بعض اوقاتو کې یا د شان د نه تلفظ کیږي. دا الکلمتو معرب شو، لاندې تعریف دی. په تعریف کې جنس فصلی، لفظ جنس دی او لمانن او مفردین فصول دي. په دې سره به بیرته نور اقسام وځي. نو په لفظ کې تعمیم دی چې مفرد دی که مرکب دی. کلام ته هم لفظ ویلی کېږي او مفرد ته هم لفظ ویلی کېږي. زیدون قایمون ته هم لفظ ویلی کېږي، یوا زیدون ته هم لفظ ویلی کېږي. محمل وي که موضوع، موضوع هغه لفظ دی چې معنا ولري، وضع د معنا دپاره شي. محمل هغه لفظ ته وایي چې معنا ولا نه. نو محمل وي که موضوع ټول شامل دی. حقیقتا وي که حکمن، حقیقي لفظ دی ته وایي چې ته په سترګو اینه او تلفظ پې کوو. حکمي لفظ دی ته وایي چې هغه لیکلی شوی نه وي، تعبیر پې د خولې نه کېږي. لیکلی شوی نه او تعبیر پې د خولې نه کېږي. لکه هغه ضمایر چې وجوباً په پیل کې پټي، په څو صیغو کې فاعل وجوباً پټ دی. واحد مذکر امر حاضر، واحد مذکر نهی حاضره، واحد متکلم د مضارع، متکلم مال غیر د مضارع، واحد مذکر مخاطب د مضارع. افعل لا تفعل، افعلو نفعلو تفعلو، په دې کې فاعل وجوباً پټ دی. په افعل کې انت فاعل وجوباً پټ دی. د دې صیغو نه وروستو چې اسم ظاهر مرفوعی هغه به وله بدلي، بدل به یې وله. او که ضمیر مرفوعه کې وروستو ذکري هغه وله تاکیدي. قرآن کې ګوره، اسکن انت و زوجک فاذهب انت و ربک. په اسکن کې پټ انت دی او دا وروستو انت ضمیر مرفوعه تاکید دی وله. او اذهب زیدون یو ترکیب دا دی چې زید بدل د پټ ضمیر نه دی. یو ترکیب دا دی چې زید منادا ده، اذهب زیدون، اذهب یا زیدو. یو دا چې دا بدل دی. حسان ابن ثابت تنهو د خبیب رضی الله عنه مرثیه وایي فاذهب خبیبو جزاک الله طیبة وجنة الخلد عند الحور فی الرفق. فاذهب په دې کې انت دی، خبیبو ته بدل شو، یا منادا د پټ حرف ندا ده یا بدل. نو په دې صیغو کې فاعل وجوباً پټ دی. په اذهب کې انت دی، نو انت خو لفظ دی او موږ خو په تلفظ نه کوو، او ته وایې لفظ دی ته چې انسان په تلفظ کوي. نو جواب هم دغه دی چې حقیقتا وي که حکمن وي، په دې باندې حکمن تلفظ کېږي. ولې؟ دا فعل نفع او قرینه د ضمیر ده، فعل قرینه په ضمیر ده. نو چې په دې فعل تلفظ وشي نو حکمن په هغه ضمیر تلفظ وشو چې په دې کې پټ دی. ته نه وایې چې افعلو کې حمزه دلالت په انا کوي، نفعلو کې نون دلالت په نحنو کوي، تفعلو کې تی دلالت په انته کوي. نو دا افعال چې تا په دې تلفظ وکړو نو حکمن په ضمایرو باندې تلفظ وشو. نو هغه ضمایر الفاظ دي، حکمن الفاظ دي، حقیقتا نه دي. ښه، د هغې دپاره بیا موږ ضمیر محذوفي دا لفظ دی، په هر وخت کې پې تلفظ نه کوي، خو په بعضې اوقاتو خو کوي که نه. پوه شو پې؟ محذوف او مقدر کل مذکوري که نه وي، کوم الفاظ چې حذف شوي مقدري، نو په دې باندې اگر کو پر وخت کې تلفظ نه کوي، خو په بعضې اوقاتو کې پې کوي. نو لفظ په لغت کې رمې ته وایي، په اصطلاح کې ما تلفظ بالانسان ته وایي. لفظ عام دی، حقیقتا تلفظ عام دی، حقیقتا وي که حکمن، محمل وي که موضوع، مفرد وي که مرکب، په کل اوقاتو کې او که بعض اوقاتو کې
یا د شان د دنه تلفظ کیږي یا د شان د دنه تلفظ کیږي. دا ولی وو کلمات د الله تعالی، کلمات د ملائکو، کلمات د پیرانو دا الفاظ دي. ولی دا اگر کو د الله تعالی او د ملائکو او د پیرانو تکلم پکېږي، خو چې موږ ته راورسي نو موږ په بیا تکلم کولی شو که نه شو؟ چې موږ ته راورسي نو تلفظ عام دی. حقیقتا یې کو حکما په کل اوقاتو کې بعض اوقاتو کې یا د شان د دنه تلفظ کېږي یا د شان د دنه تلفظ کېږي. نو کلمات د الله تعالی چې قرآن پاک د موږ ته چې راورسي نو تلفظ پرې نه کوو، نو زموږ د شان نه تلفظ کېږي که نه؟ کلمات د ملائکو چې موږ ته راورسي، د پیرانو موږ ته راورسي، تلفظ پرې نه کوو. الوفاد ابن جوزي لیکي چې یو سړی و، هغه د بنو خصعم قبیلې و، را روان و، ماښام شو په یو ګودر کې، نو هغه وویل چې اعوذ بعزیز هذا الوادي من سفهائه، پناه غواړم په مشر د دې شیطان د دې بیابان د کشرانو پیرانو شیطانانو نه. نو ناڅاپه یو پیري پې هوایي اواز وکړو، په پیرانو کې څه پیران دي چې هاتفي دي په هوا ګرځي او ډېر لرې لرې مزل په لږ ساعت پسې ګنډونو کې کوي، او زیات طالبان په دغو کې ډېر دي هاتفیو کې. یو پیري پې اواز وکړو عزیافتن بالله ذی الجلال ذی المجد والنعماء والابزال واقرا بآیات من الانفال ووحد الله ولا تبالي. پناه غواړه ای نوجوانه په الله پورې چې خاوند د مرتبې او د فضیلتونو دی، او سوره انفال ولوله او د هېڅ چا نه مه هېرېږه. دا سړی ما ورته وویل یا ایها الهاتک ما تقولو اعندک رشد ام تضلیلو بین لنا هدیت ما السبیل. ای هاتف ما ته وښیوه، ته په حقه کو په ناحقه ما ته سمه لار وښیوه. بیا پیري غږ وکړو هذا رسول الله بالخيرات يدعو الى النجاة والجنات يأمر بالصوم وبالصلاة وينزع الناس عن الهنات. ویرالم مکې ته چې خبر شوم پیغمبر مدینې ته تللی و، مدینې ته پسې لاړم او ایمان مې راوړ. دې باب کې الوفاد ابن جوزي ګورئ، اخوا کتاب پسې احکام المرجان فی اخبار غرائب والجان د شبلی نعمانی ګورئ. ښه، نو دا ده چې د انسان او د ملائکو او د الله تعالی د پیرانو الفاظ موږ ته راشي نو بیا پې موږ تلفظ کولی شو. الکلمتو جنس کلمه لفظ ملفوظ د انسان دی. لفظ په لغت کې رمې ته وایي، په اصطلاح کې ته چې انسان پې تلفظ کوي. تلفظ عام دی، مفرد وي که موضوع وي، محمل وي که مرکب وي، مفرد وي که مرکب وي، محمل وي که موضوع وي، حقیقتا وي که حکما وي، په کل اوقاتو کې که بعض اوقاتو کې یا د شان د دې نه تلفظ کېږي. بس دی.